د لوی یو بخونکو خدای په نامه په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سره ټکی په پاکستان کې د افغان کډوالو د نیونی او وسنی لړۍ چټکتیا دریو نړیوالو بنسټونو د اسلام آباد د دیګام د پایلو په اړه خبرداري ورکړی دی. موږ د پاکستان له حکومت ته د دې غوښتونکو یو چې د کډوالو وسنه په ډله ییزه توګه نه وي او له وړاندې دوی ته خبر ورکړل شي. او د هرات لازمه کې زپلو د ملاتړي بودیجې برابرولو لپاره د ملګرو ملتونو هڅه او چا وایي د اړتیا وړ 3.6 میلیون ډالرو بودیجې له ډلې یې تر اوسه یوازې 6% برابره شوې ده. سلامونه وخت مو نیکمرغه. پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه. حکومتي چارواکو هم په غزه کې د اسرایلي رژیم جنایتونه وغندل او د فلسطین له مظلوم ولس یې پر ملاتړ ټینګار وکړ. له بل لوري د کابل والي هم وایي د فلسطین مسله د اسلامي امت لومړیتوب دی او د الاقصی جومات ازادي د ټولو مسلمانانو مسؤلیت دی. نوموړي ټینګار وکړ چې د فلسطین ولس د قربانیانو په ترڅ کې به یوه ورځ اسرایلي رژیم ماته وخوري. رژیم د جنایتونو په دوام دلته یو شمېر حکومتي چارواکو وویل د فلسطین د خلکو درد د ټولو مسلمانانو ګډ درد دی. د کابل طبي پیښو ته د رسېدنې رئیس په دې ناسه کې وویل د فلسطیني ماشومانو او میرمنو د مرستې غوښتنې چغو د دوی پر روح او زړه نه هېرېدونکی ټپ پر ځای پرېښی دی. که نن زموږ امیر اجازه وکړي والله العزیز دغه ځوانان یا د دې ملت مجاهدین چې 40 کاله د امریکا او د ناټو په مقابل کې سرونه قرباني کول نن به بیا د دې مسلمانانو او د دغو خوندو او ماشومانو د مظلومیت په دفاع کې خپل سرونه داسې قرباني کړي لکه 40 کاله چې مخکې قرباني کول. له بل لوري د کابل والي دلته وویل اسلامي نړۍ له لوی مصیبت سره مخ ده. د ده په خبره د ټولو مسلمانانو مسؤلیت دی چې د فلسطین مظلوم ولس تر څنګ ودرېږي او د الاقصی جومات په ازادۍ کې خپل مسؤلیت ادا کړي. خو په دې کې هېڅ شک نشته چې د فلسطین موضوع دا د اسلامي امت موضوع ده. هر مسلمان، هر افغان، هر عالم دا شرعي مسؤلیت لري تر څو په دغه رابطه باندې خپل درد، خپل غم شریکي د مظلومو فلسطینیانو سره شریکه کړي. څلورونۍ کېږي چې اسرایلي رژیم د لویدیځو هیوادونو په ملاتړ سره په غزه کې عام وژنه په لار اچولې او له هیڅ ډول جنایت ډډه نه کوي. د کابل والي هم وویل چې د فلسطین مظلوم ولس د قربانیو په پایله کې به یوه ورځ اسرایلي رژیم ماتې وخوري او فلسطین او الاقصی جومات به آزاد شي. زه په دې باندې مطمئن یم چې انشاءالله اسرایل به هم مغلوبه کېږي او د فلسطین مجاهدین به انشاء الله په فاتحانه شکل سره فلسطین آزادوي. پر غزې د اسرایلي رژیم د بمباریو له پیله تر دې دمه نږدې 9500 فلسطینیان شهیدان او زرګونه نور هم ټپیان شوي دي. ډیری قربانیان هم ماشومان او میرمنې جوړوي. له پاکستان څخه په زور د افغان کډوالو د وسنې له درېیمې ورځې سره هممهاله دا لړۍ چټکه شوې ده. د پاکستان پولیسو په بېلابېلو ښارونو کې افغان کډوال راټولوي او د وسنې پنډغالو ته یې لېږدوي. له دې سره د ملګرو ملتونو اړوند دریو نړیوالو بنسټونو له پاکستان څخه د افغان کډوالو د وسنې منفي پایلو په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. د امریکا ځانګړي استازي هم د پاکستان په ګډون له ټولو هیوادونو غوښتي چې له کډوالو د ساتنې لپاره پر خپلو ژمنو عمل وکړي. له پاکستان څخه په زور د افغان کډوالو وسنې لړۍ درېیمه ورځ د پاکستاني پولیسو ګامونه چټک شوي او د افغان کډوالو د نیولو او راټولونې لړۍ په ټول ځواک سره دوام لري. په ډله ییزه توګه د افغان کډوالو وسنې په لویو ښارونو کې ټرافیکي ګڼه ګوڼه رامنځته کړې او ګڼ شمېر رسنېدونکي په لارو کې بند پاتې دي. په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر هم تورخم ته راغلی او د کډوالو له وضعیت د لیدنې پر مهال یې د پاکستان له حکومته وغوښتل چې کډوال په ډله ییزه توګه ونباسي.
موږ د پاکستان له حکومت ته د دې غوښتونکو یو چې د کډوالو ویسنه په ډله ییزه توګه نه وي او له وړاندې دوی ته خبر ورکړل شي. له بل لوري افغان کډوال د نیونې پر مهال د پاکستاني پولیسو له ناوړه چلند شکایت لري. د پاکستان بلوچستان ایالت اطلاعاتو وزیر بیا وایي هڅه کوي چې کډوال په سمه توګه خپل هیواد ته ستانه کړي. ټولې حکومتي ادارې له هغې ډلې پولیس هڅه کوي تر څو پر کډوالو کړۍ راتنګ نه کړي تر څو خدای نخواسته زموږ ادارې تر پوښتنې لاندې رانشي. موږ ډاډ ورکوو چې کډوال په سمه توګه خپل وطن ته ولیږو. له دې سره هم مهاله د ملي دفاع وزارت مرسیال ملا فاضل مظلوم چې د کډوالو له وضعیت د لیدنې لپاره تورخم ته تللی د کډوالو ستونزو ته د رسیدنې لپاره یې له هڅو خبر ورکړی. د دفاع وزارت سرپرست هم وایي چې کډوالو ته د رسیدنې لپاره به د اړتیا په صورت کې د ځمکني ځواک سربیره له هوایي ځواک هم کار واخیستل شي. موږ خپلو افغانانو ورونو ته چې هیواد ته راستنیږي او را روان دي ډاډ او اطمینان ورکوو چې انشاءالله موږ به په خپل ټول توان سره د دوی په خدمت کې یو. شپه او ورځ به پر ځان یې وکوو او د دوی خدمت به کوو. که د هوایي ځواک ضرورت وي، که د ځمکني قوتونو ضرورت وي، دا د دوی په خدمت کې دي. د پاکستان له لوري د افغان کډوالو د ملکیتونو او جایدادونو ضبطول بل هغه موضوع ده چې افغان کډوال ترې شکایت لري. په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر هم وایي باید د افغانانو شمنی او توکي ورته ورکړل شي. موږ د پاکستان له حکومت غوښتنه کوو چې د کډوالو توکي او شمنی ورته بیرته ورکړي. کډوال شکایت لري چې خپل هیواد ته د سندو لپاره له 50 زره کلدارو ډیر څه نه لري او دا د افسوس ځای دی. له دې سره هم مهاله د افغانستان او پاکستان سوداګرۍ ګډې خونې ویلي چې د افغان کډوالو او افغان سوداګرو څه باندې 4 میلیارده ډالر شتمني د پاکستان له لورې ضبط شوې ده. په همدې حال کې له پاکستان څخه په زور سره د افغان کډوالو ویسنې ته د غبرګونو په دوام یو شمېر حکومتي چارواکي د افغان کډوالو نیونه، ربړونه او په زور سره ویسنه ظالمانه ګام یادوي. دوی ټینګار کوي چې دا ګام د ټولو نړیوالو قوانینو او بشري حقونو خلاف دی، خو حکومت بیا د دې کډوالو منلو ته چمتو دی. له پیکو سره د مبارزې ولایتي رئیسانو د ظرفیت لوړونې لپاره پروګرام ویناولو په دې ناسه کې وویل هیواد له بیلابیلو پیښو او ستونزو سره مخ دی. په تیره میاشت کې د هرات له ځمکې نیولې بیا له پاکستان څخه په زور سره د افغان کډوالو تر ویسنې پورې د کابل والي په دې ناسه کې د کوم هیواد له نوم اخیستلو پرته وویل په جبري توګه د کډوالو ویسل نه یوازې چې د نړیوالو قوانینو خلاف ګام دی، بلکې له اسلامي اصولو او د ګاونډیتوب له حقونو هم سرغړونه ده. نوموړي له افغان کډوالو غوښتل چې هیواد ته رسانه شي او حکومتي بنسټونو د دوی لپاره اسانتیاوې برابرې کړي دي. د همسایه ملکونو له لورې نه د موږ او د تاسې مظلوم مهاجر افغانان په ډېر وحشت، په ډېر ظلم، په ډېر بربریت چې د اسلام اصول هم د پښو لاندې سوي دي، بین المللي اصول هم د پښو لاندې سوي دي او په ډېر بېرحمانه شکل سره افغانستان ته راشړل کېږي. کوم چې مهاجرین په دغه حساس یخ موسم کې د پاکستان هیواد نه په داسې رقم باندې راشړل کېږي، د دې تر شا زه په یقین سره درته وایم چې د امریکا او د ناټو لاسته چې د طالبانو نظام د څومره ننګونو او چیلنجونو سره دوی مخکې. یو شمېر نورو هم وویل چې د کډوالو نیونه، ربړونه او په زور سره د دوی ویسنه د افغانستان اوسني اقتصادي وضعیت او د ژمي راتګ ته په کتو سره یو ظالمانه او د بشر حقونو خلاف ګام دی. د دوی په خبره د حکومت غېږه د کډوالو پر مخ خلاصه ده او تر خپلې وسې به د دوی د ستونزو د حل لپاره هڅه وکړي. دا یو ظالمانه فیصله ده چې هر چا کړه ده، نه د ملل متحد د اصولو سره برابره ده، نه د OIC یا اسلامي کنفرانس د اصولو سره برابره ده، نه د دنیا د بشریت د اصولو سره برابره ده، نه د همسایتوب د اصولو سره برابره ده. موږ په هر حالت کې دا یو ظالمانه پرېکړه بولو. تاسو اوس ګورئ د تورخم دا خو یو پیښې راځي، دا د موږ او تاسې مسؤلین چې ورغلي دي د دغه مظلوم ولس آه دوی تر اوسه پورې هم دوی اوري.
تر دې پورې چې تیار خواړه ورته تیارېږي او نور امکانات ورته تیارېږي. له بل لوري له طبیعي پیښو سره د مبارزې وزارت سرپرست طبیعي پیښو ته د رسېدنې په برخه کې ولایتي رئیسانو ته په خطاب کې وویل چې مرستې باید مستحقو کسانو ته ورسیږي او خپلو خپلوانو او ملګرو ته د هغې ویش جواز نه لري. اوس هم پام وکړئ څو لنډو خبرونو ته. د ملګرو ملتونو بشري مرستو همغږي دفتر اعلان کړی چې د هرات ولایت له ځمک تریک ځپلو سره د 3.6 میلیونه غوښتل شوي بودیجې څخه تر دې مهاله یوازې 6% ترلاسه شوي. اوچا ویلي یوازې د سرپنا جوړولو په برخه کې 3.2 میلیونه ډالرو ته اړتیا ده چې تر دې مهاله 2.5% برابره شوې ده. د ملګرو ملتونو دغه بنسټ زیاته کړې د څېړنو له مخې ښودل کېږي چې په هرات ولایت کې د وروستي ځمک تریک له امله څلوېښت زره کورنۍ زیانمنې شوې دي. د لومړي وزیر مرستیال ملا عبدالغنی برادر د شنبې په ورځ د ولوړپوري پلاوي په مشرۍ تهران ته ولاړ. د لومړي وزیر اقتصادي مرستیالۍ دفتر اعلان کړی چې تهران ته د ملا برادر سفر د تهران په رسمي بلنه ترسره شوی دی. ښاغلی برادر به د دې سفر په لړ کې له ایراني چارواکو سره د دوه اړخیزو اړیکو، سوداګرۍ، ترانزیت، ترانسپورت، زیربنسټونو، اوسپنې پټلۍ، سیمه ایزه نښلونې، د چابهار بندر له لارې د سوداګرۍ ډیروالي او اقتصادي همکارۍ پراختیا اړه باسو خبرې وکړي. د بې پولي خبریالانو سازمان اعلان کړی له پاکستان څخه د غیر قانوني کډوالو ویستلو ګواښ نیټې پای ته رسېدو سره سم له دې هیواد څخه 200 خبریالان د ویستلو له ګواښ سره مخ شوي دي. د سازمان د پاکستان له حکومت څخه غوښتي تر څو دغه پریکړه هر څومره ژر لغوه او افغان خبریالانو امنیت تضمین کړي. د بې پولي خبریالانو ټینګار کړی چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو ویستلو پریکړې سره سم ډیری افغان کډوال په دې هیواد کې له سختې ځورونې سره مخ شوي دي. د حضرت معصومی رلتنها ښوونځی چې ډیری زده کوونکي بهرني وګړي په ځانګړي توګه افغان کډوال جوړوي د ایران په مشهد کې پرانیستل شو. دا ښوونځی 12 درسي ټولګي لري چې د کډوالو ملي سازمان د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیساری او د ایران ښوونې او روزنې وزارت ترمنځ د درې اړخیزې هوکړې له مخې جوړ شوی دی. د ایران په مشهد کې د حضرت معصومی رلتنها ښوونځی پرانیستل. هغه ښوونځی چې د کډوالو ملي سازمان د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیساری او د ایران ښوونې او روزنې وزارت ترمنځ د درې اړخیزې هوکړې له مخې جوړ شوی دی. د دې ښوونځي 2/3 زده کوونکي بهرني وګړي په ځانګړې توګه افغان کډوال زده کوونکي جوړوي. حدود 2/3 جمعیتش رو دانش آموز اتبا داریم. البته به جهت جدید و تأسیس بودن قاعدتا تعداد کمتری دانش آموز امسال داشتیم. حتما سال آینده بیش از 700 دانش آموز رو به خودش میتونه اختصاص بده. منطقه پر جمعیتی است که خب جمعیت قابل توجهی هم از دانش آموزان اتبا داره. حدود 70,000 دانش آموز هم در حال تحصیل هستن تو مشهد و مشابه فرزندان ما، فرزندان ایرانی دارن خدمت میگیرن. په همدې حال کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیساری استازی خراسان رضوي ولایت ته د سفر په ترڅ کې د دې ښوونځي په پرانیست مراسمو کې وویل باید د زده کړو برخې اړتیاو ته پاملرنه وشي. زه د همدې ښوونځي په پرانیست مراسمو کې متوجه شوم چې موږ څومره متفاوتې اړتیاوې لرو او موږ هیله مند یو چې وکولی شو د اړتیاوې تشخیص او تر پوښښ لاندې راولو. د دې ښوونځي د پرانیستلو سربیره د یو شمېر سیمه ایزو چارواکو په باور د زده کړو په برخه کې اړتیاوې ډېرې دي. این کمک به عنوان یک همراهی و پشتیبانی حقیقتا ما در دو سال اخیر شاهد هستیم که کمک ها بیشتر شده، ولی نیازهای عزیزان اتبامون فراوان هست، هم در جهت کمک های تحصیلی که به در جهت اهدای نوشت افزار، کتاب های درسی، تجهیزات مدرسه، تجهیزات کمک آموزشی رو ما استدعا داریم و همچنین ساخت مدرسه. چارواکو همدارنګه د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له عالي کمیسارۍ څخه غوښتي چې د ښوونې او روزنې په برخه کې ډېره همکاري ولري تر څو کډوالو ته باکیفیته چوپړتیاوې برابرې شي.
په بامیان ولایت کې د لاسي صنایعو د خرڅلاو له کمیدو سره د دغه صنعت تولیدي کارخونو شمیر ډېر شوی دی. د بامیان ولایت یو شمیر لاسي صنایعو ټولنې وایي لاسي صنایعو تولید په دې ولایت کې ډېر شوی دی او حکومت باید د بازار موندنې په برخه کې همکاري وکړي. هممهاله د بامیان ولایت اطلاعات او کلتور ریاست وایي په دې ولایت کې صنعتکار میرمنو څخه د ملاتړ هڅې دوام لري. دلته په بامیان ولایت کې د خزینه لاسي صنایعو وړوکی بازار هغه ځای چې دوی خپل لاسي صنایع د پلور لپاره نندارې ته وړاندې کړي. په دې ولایت کې د څلیرس لاسي صنایعو ټولنو فعالیت تر څنګ شاوخوا 200 تنو په انفرادي شکل د لاسي صنایعو تولید کارخونې جوړې کړي دي. از 24 هنجمن 220 خانومې دي فعالیت میکنن. دیگه کاروبار فعلا نیستن. د موقع قرار گرفتیم کې بامیان یک منطقه سرتاسر هستند، از ولایت ها مهمان نمیاند. ډیری بامیانی صنعتکار ښځې وایي په دې ولایت کې ډیری ښځو د ناچارۍ له امله لاسي صنعت ته موخه کړې تر څو کولی شي له دې لارې د خپلې کورنۍ لګښت ترلاسه کړي. اینجا سه ماه یا دو ماه کار هسته که اگر زن مرد اینجا کار نکنه شاید خیلی د یک فاجعه انسانی برخورد کنه، به خاطر که مردم مجبور است که کار کنن. کار کنن دیگه. ما از دولت هم امیر میخواییم که برای ما یک شرایطی را بانه که ما هم صنایع دستیخ در فرش بیرسنیم. د بامیان ولایت اطلاعات او کلتور ریاست بیا وایي په دې ولایت کې صنعتکار ښځو څخه د ملاتړ هڅې دوام لري. په نوي مورد کې اروپایي ټولنې هم اعلان کړی چې غواړي د افغانستان له صنعتکرو ښځو سره 15 میلیونه یورو مرسته وکړي. مرکز بی سی سی، مرکز فرهنگی دا ولایت بامیان یک تالار و یک چیز دا دستی از یا قرار دادیم که انشالله اونجا صنعت دستی خود اونجا بانن، به خاطر فروش هم، به خاطر نمایش هم، و نمایشگاه بزرگی که دا کابل برگزار میشن اونجا هم ما هماهنگی میکنیم که دا مربوطی شان دا اونجا قواعد بدشان بیا. په بامیان ولایت کې د تیرو دو کلونو په ترڅ کې د لاسي صنایعو پلور بازار بې ثباته شوی. له هغې وروسته چې بند امیر ته د ښځو پر تګ بندیز ولګول شو، دغې پریکړې د دې ولایت ډیری نورو برخو ته هم زیان رسولی دی. د اټکل له مخې د هیواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل شین 19-15، بامیان نیمه ورز 14-1، جلال آباد شین 16-12، غزنی شین 14-3، قندهار نیمه ورز 18-14. کندوز نیمه ورز 3-9، لهکرگاه نیمه ورز 9-15، مزار شریف نیمه ورز 15-12، نیلی نیمه ورز 15، هرات بارانی 12. اسلام آباد شین 15. تهران نیمه ورز 19. دوبای شین 13-18. دهلی شین 10-10. او مکه شین 15-15. په پای کې د خبرونو سرټکی یو ځل بیا. په پاکستان کې د افغان کډوالو د نیونې او ویسنې لړۍ چټکتیا دریو نړیوالو بنسټونو د اسلام آباد د دیګام د پایلو په اړه خبرداری ورکړی دی. موږ د پاکستان له حکومت ته د دې غوښتونکي یو چې د کډوالو ویسنه په ډله ییزه توګه نه وي او له وړاندې دوی ته خبر ورکړل شي. او د هرات له ځمکې ځپلو د ملاتړي بودیجې برابرولو لپاره د ملګرو ملتونو هڅه اوچا وایي د اړتیا وړ 3.6 میلیون ډالرو بودیجې له ډلې یې تر اوسه یوازې 6% برابره شوې ده. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول. ملتیا مو مننه. پاتې وخت مو نیکمرغه.